ید ځان دې نکړم ځواني مرګي جار لیونیا هسې دې پلاره پسې چمچه کېدما جار لیونیا. او د وطن شهید اعلان دې سلامت دی، د وطن شهید اعلان دې سلامت دی، د وطن شهید اعلان دې سلامت دی. په مزار یې تیری تیری څادر خور دی. ډېر ښه او بېګاره باندې خوب کې چا دا منظیرې کړې ګډ شوی چېرته نه یم خو ګډا ته مې زړه کېږي. دا ستا د لمن دا خو ماته ګل د ستارو دی، دا ستا د لمن دا خو ماته ګل د ستارو دی. خیر ژوند کوي روا ناروا چاره قلندري. کمال ځای صاحب تشبیه وګوره، دا ستا د لمن ماته ګل د ستارو. په لر او بر کې لا حالات د دې جوګه نه دي چې سړی دا ووایي چې مستې منګې بر وړی دی. زمونږ کلي ته د خپل کلي شر ولې راوړې، مونږ د چا کلي ته خپل د کلي شر وړی دی. سلامونه قدرمن لیدونکو، په دې هیله امید چې روغ او جوړ به یاستئ او د صحت او د عافیت جامې به مو پر تن وي. بس کله کله نو تاسې دپاره یو بنډار نیم را جوړوو. مونږ پکې ترنمې وکړو، ملګري پکې یو څه شعرونه راته ووایي. تر څنګ مې ناست شاداب دی، علیشا لونګین او کمالزی دوی م راسره دي. شعرونه به م درته ویو، تر اخره م وڅارئ. دا چې د ځواک چینل تازه مونټایز شوی دی او په دې کې پې شینواری ډن دی، نو شینواری ډن دی. بس مراسمو کې به انشاءالله شریکه برخه اخلو، مشوره به وي. نو تاسو زمونږ چینل سبسکرایب کړئ او تر اخره م وڅارئ. ترنمې م درته کوو، شعرونه م درته وایو، د شاداب نه به یو څه واورو، علیشا لونګین به م یو غزل وایي، کمالزی به م راته یو څه راپرزو کړي. نو تر اخره مونږ واورئ. شاداب صاحب ستړی مه شي، هرکلی درته وایم ورور. خیر چې ډېره مننه ځواک صاحب، بیا هم کور ودان چې ستا له چینل څخه مونږ ملګرو ته مخاطب یو. نو په هر حال یو څو بیتونه به ووایم ارشاد، او دا تازه دي بیخي که نه. ارشاد خوند به وکړي. بیتونه دي چې د لالي په رقیبانو نظر خور دی، د لالي په رقیبانو نظر خور دی. په همه وجود مې اور د سقر خور دی، اور د سقر خور دی. او د وطن شهید اعلان دې سلامت دی، د وطن شهید اعلان دې سلامت دی، د وطن شهید اعلان دې سلامت دی. په مزار یې تیری تیری څادر خور دی. ډېر ښه او یار مې زړه کې د قرآن غوندې اوسېږي، یار مې زړه کې د قرآن اوسېږي. تورات نه دی چې له زړه نه بهر خور دی. یار مې زړه کې د قرآن غوندې اوسېږي. تورات نه دی چې له زړه نه بهر خور دی. او په نارو د سینوهه نه راویښېږي، په نارو د سینوهه نه راویښېږي. سینوهه خو پېژنې؟ په نارو د سینوهه نه راویښېږي. په ذهنونو د پیراو نصر خور دی. په نارو د سینوهه نه راویښېږي. په ذهنونو د پیراو نصر خور دی. او په دا منځ کې یې راګیر افغانستان دی، په دا منځ کې یې راګیر افغانستان دی. ګر چاپېر ترې د یهودو لښکر خور دی، په دا منځ کې یې راګیر افغانستان دی. ګر چاپېر ترې د یهودو لښکر خور دی. او دا منظر د ښکلولو دی شادابه، دا منظر د ښکلولو دی شادابه. په بشر مې د ګلمخي بشر خور دی، دا منظر د ښکلولو دی شادابه. په بشر مې د ګلمخي بشر خور دی. ډېره مننه، ډېره مننه، ډېره مننه. وای خالص د محبت امن د پاره چرته ځو، خالص د محبت امن د پاره چرته ځو. راځه د نفرتونو له دې ښاره چرته ځو. پوی نه شوم خپل سوري ته مې ټولې ګیلې وکړې، پوی نه شوم خپل سوري ته مې ټولې ګیلې وکړې. ما ویل که زه او ته دواړه په لاره چرته ځو. نو راګرځو د علیشا لونګین نه یو غزل اورو او د دغه غزلو نه وروسته به درته سروکې او ټاپې بیا کوو. ډېره زیاته مننه ځواک صاحب. زه به یو غزل ویم تکراري بامي چې زما غوندې له ژوند مشي بېلارې قلندرې، زما غوندې له ژوند مشي بېلارې قلندرې. د وخت په نیکمرغیو کې حصارې قلندرې. او که چېرته دې زوال د حسن ولید یا د عمر، زوال د حسن ولید یا د عمر، نو بیا به دې زړه موړ شي له هندارې قلندرې. که چېرته دې زوال د حسن ولید یا د عمر، نو بیا به دې زړه موړ شي له هندارې قلندرې. او
دا ستا د لمن دا خو ماته ګل د ستارو دی ستا د لمن دا خو ماته ګل دا ستا د لمن دا خو ماته ګل د ستارو دی خیر ژوند کوي روا ناروا چارې قلندرې کمال دې صاحب تشبیه وګوره دا ستا د لمن ماته ګل د ستارو دی ډېره زیاته مننه دا ستا د لمن دا خو ماته ګل د ستارو دی خیر ژوند کوي روا ناروا چارې قلندرې او شرنګا راوړه شور راوړه په دې وران ویجاړ فکرونو شرنګا راوړه شور راوړه په دې شرنګا راوړه شور راوړه په دې وران ویجاړ فکرونو دا بند جیلخانې کړه هوادارې قلندرې ډېر ښه دی شرنګا راوړه شور راوړه په دې وران ویجاړ فکرونو دا بند جیلخانې کړه هوادارې قلندرې او ته یو وارې راوڅرخوه سترګې په محفل کې ته یو وارې راوڅرخوه سترګې په محفل کې تاثرې بیا په ما ګوره خمارې قلندرې او ته صبر چې د روپ آشم غزل د لونګین د صبر چې د روپ آشم غزل د لونګین مصره نڅېږه یک هزارې قلندرې د صبر چې د روپ آشم غزل د لونګین مصره نڅېږه یک هزارې قلندرې ډېره زیاته مننه ډېره مننه داسې شعرونه نورم لیکه چې موږ ډېر ښه خوند یې وکړ یو غزل بل هم درنه اورو انتخاب شته در سره د شاداب په شعر او غزل کې خبرې نشته هغه خو نو بیا ډېر اعلی شعر لیکي خو لونګین بیا نو د شاداب تر څنګ لونګین هم ډېر ښه غزل لیکي ما یو مشاعره کې دلته یادونه وکړم کونړ کې چې زه کونړ کې شاداب صاحب وروسته شفیق شاداب وروسته زه د چا له شعر نه متاثر یم هغه علي شاه لونګین ډېره زیاته مننه شاداب صاحب یو ارشاد څو بیتونه دي چې ورځ خو ستا د زلفو د خوشبو په شمال مسته ده ورځ خو دا یو څو بیتونه نوي دي نیمګړي به مې ورځ خو ستا د زلفو د خوشبو په شمال مسته ده ما سره د ځان غم دی او غم د سبایي ماښام او تا ملحدو سترګو کې ملحد سوالونه واړول تا ملحدو سترګو کې ملحد سوالونه واړول ما هم کړ در نظر دا ساده مسلماني ماښام او ما اهل شراب سره یو څو ژوند پرست تم شول ما اهل شراب سره یو څو ژوند پرست تم شول پس له مازدیګره مې همدوی رنګینوي ماښام ما اهل شراب سره یو څو ژوند پرست تم شول پس له مازدیګره مې همدوی رنګینوي ماښام ډېره زیاته مننه دغه بیتونه نو دستي راګرځو کمالزي ته او د ده نه مخکې دغه یو بیت چې بېګا را باندې خوب کې چا دا منظیره کړی ګډ شوی چېرته نه یم خو ګډا ته مې زړه کېږي ارشاد کمالزي جار شما شهاب الدین شاداب او علي شاه لونګین او ځواک په خپله ډېر ښه انتخابونه وکړه نو زه به هم درته یو څه ووایم وایي چې غزل به درله دروړم ټپه به درله دروړم غزل به درله دروړم ټپه به درله دروړم ای د بند کناره یو غرمه به درله دروړم ستا د وجود سیوري ته غزل به زمزمه کړم ستا د وجود سیوري ته غزل به زمزمه کړم سپرلی به درله دروړم رمه به درله دروړم یو څو خواږه یاران به درله سیوري ته ویده کړم مننه یو څو خواږه یاران به درله سیوري ته ویده کړم رباب به درله دروړم نغمه به درله دروړم او د اخرنۍ بیت دې دا واره شادابه وایي ته به هم زما سره په چغو چغو وژاړې مننه وایي ته به هم زما سره په چغو چغو وژاړې د خپلې پښتنې خاورې نقشه به درله دروړم نو راځو او له ځواک نه د ځواک په شیرین غږ باندې یو سروکی اورو جار لیونیا په شاړو مزه او لارې ما لیدلې دینه جار لیونیا په شاړو مزه او لارې ما لیدلې دینه جار لیونیا یدمازیګر زیړی المرا جار لیونیا یدمازیګر زیړی المرا جار لیونیا کلی توایا
او مسافر دی یادوینا جار لیونیام یا د انتظار مازیګر لاړو جار لیونیام د انتظار مازیګر لاړو جار لیونیام جار لیونیا په ما مینا او د لحد په لور مې وړینا جار لیونیا یا د نغري غاړې لمزا جار لیونیا یا د نغري غاړې لمزا جار لیونیا جار لیونیا د دسمبر ساړه د ړنګ بنګوړینا جار لیونیا جار لیونیا پشاړو مزا او لارې مالی دلی دینا جار لیونیا نور خود هیچا کډی نزیزار جار لیونیا نور خود هیچا کډی نزی جار لیونیا جار لیونیا دا یو پښتون دی او کډی ښکته پورته وړینا جار لیونیا یا خلق د ګل غوټۍ تشبیه کړي جار لیونیا خلق د ګل غوټۍ تشبیه کړي جار لیونیا جار لیونیا ما د سمسورا او باغ واخیست لاسونه جار لیونیا خدای دا یو سوال می قبول کړي جار لیونیا خدایا دا یو سوال می قبول کړي جار لیونیا جار لیونیا مټی ټوا د پښتنو چت سرنا جار لیونیا هي قسمت وکړه او ما بلا جار لیونیا قسمت وکړه او ما بلا جار لیونیا جار لیونیا خیال وربلا او په دوس دی غړو ما جار لیونیا هي د ځان دی نکړم ځواني مرګي جار لیونیا هي د ځان دی نکړم ځواني مرګي جار لیونیا جار لیونیا حسد پلارا پس چمچا چمچا کېدما جار لیونیا جار لیونیا پشاړو مزا او لارې مالی دلی دینا جار لیونیا یا زوم سړی ته مې سړی کړې جار لیونیا جار لیونیا ته چې سړی شوې او ورکوې مې له وطنه جار لیونیا